أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رنه کلاس زمون د ټوکیټ پروگرام سوالې سره د بدې کې مخکې سره کلاس مونږ کړیو نه کلاس کې مونږ زو د کالم حواله سره د یو میټرو یا د یو برج د کالم حواله سره کلاس پنه نه کړو خو زه به هم چې سر نه وولو سر نه وولو صحیح ده دا به تاسو سره کو ډیلیټ پکړه سه کمپلیټلی ډیلیټ پاسه وو تاسو پست نمبر 1 لاړ چې چرته فرند پیو تا بے براشو ایل پر لائن دان سر دا سی یو لائن ہوا خید دان سر سٹیٹ لائن او پا دی کے سکس پیٹ دان سر یو لائن واقع لے بیا دینا بات تا سراش ایل بس لائن دا سی دان سر بیا واقع لے سکس انچ دان سر واقع لے بیا تر انچ واقع لے بیا دان سر برا لائن شیم تر انچ بیا واقع لے بیا دا سلو کے تا سو ایم آئی میرر وکے سلیکشن دا سی والے رائٹ کلے کو لگی وی او دی دا میٹ پوائنٹ نا دا سی واقع لے لیپ این رائٹ ایل پر لائن دے سائیڈ نچے کم دے دان سر یو لائن دا سی ہوا خیر دے سر ملاو کے دا سی بے بی او پر باؤنڈری پا دے کے فیک پائن سلیکٹ ابجیکٹ رائٹ کلک ای ایکس ٹی ایکسٹروڈ سلیکشن رائٹ کلک او دل اب ورکو سکس انچ ڈبل انٹر سکس انچ ہم ورکو ٹاپ ویو تا بلان چے کمی ویو تا ٹاپ ویو تا او پا دے کے بعد انتر ایم پر موب کے دا سی سٹریٹ پہ موب کے دے نچے کم دا ایکسٹر لائن ختم پاتی شی دا با ختم کو سی دا ایکسٹرا لائن بسوکو ختم بکو دن با کاپی او باو سی او کاپی سلیکشن رائٹ کلک بارہ انچ پر آنسر آواخ لے بیا با کاپی آنسر او باو سی سلیکشن رائٹ کلک بارہ انچ بیا کاپی سلیکشن رائٹ کلک او بارہ انچ بیا دا آنسر کاپی والے سلیکشن دن رائٹ کلک او بارہ انچ ٹکش والا خواہ بار نمی سی او جوڑو آواز بیا دوبارہ والا سی او کاپی سلیکشن رائٹ کلک بارہ انچ بے دان سر کاپی والے لاسٹ کاپی دان سر واقع لے دان سر شپک برابر کی خواہ بے دان سو کے سی او پار کاپی سلیکشن با دان سر آل واقع لو ریٹ لے کو لگو دینا با بہر دا سی ہوگی ٹک شولا زیڈ انٹر بیا اے انٹر سکین تا برا اوڑو دا سی خواہ آر او روٹیٹ پڑا سی ہوگو روٹیشن چکلا منکو دا دے بس ٹریٹ ہوگو سیدھا بہو گو وہ اس پتا سو زیڈ انٹر بیا اے انٹر فرس کے سکین تا با کمپلیٹ رڑ دا ایکسٹرا ختم کئی خواہ ایم پر موب زان سرا موپنگ دا سی ہوکے سلیکشن دا سی رائٹ کلک دا سی لاند دا سی راشی تاسو دا سی راشی بے لگ موب زان سرا ہوکے ایم پر موب ایم دا سی موب زان سرا لگوکے دا سی مخا مخی کے یو بلتا پرخ نگی وست تاسو موپنگ ہوکے با قید دا سی لاند شی بس ٹھیک تھی کنفرم دے انشاءاللہ معمولی کا ڈیفرنس پکی وی خیر لگ مخ کے بستوی داغے سٹنگ دا سو بیخ پلاو کی مخ کلاس کے آغا مخ کلاس کے مطاوس کمارے مانے کار کلیو لگ معمولی کو چورتی سر ڈیفرنس میں پرن فی دا ختم کی دا سو خد دامن سر جی کم دے سو شو تیار شو تاوس تخکاری بے پدا سو کہ تاسو بٹاپ ہو تو واپسی کی لڑ شو یا ٹاپ کی نفرنٹ ہو کیا والے فلائی کی دن سران پڑے کے زان سر سی سرکل واقع لے سرکل ہم واقع ستو بردان سر سرکل دا سے واقع لے ڈی ڈائمیٹر ون انچ زان سر واقع لے ون انچ ہاں ڈی ڈائمیٹر او ون انچ ای ایکس ٹی پر ایکسٹروڈ سلیکشن رائٹ کلک سکس پیٹ پر دان سر دا سی یو سی سکس پیٹ پی اوڑو تا چک کچھ دیتی دائرہ نخو بار نہ دے ولی نہ باہر دے کا نخا دا سی لگلان دے کا اول سٹی کا بعد زان سر کیے دا او لگ موب کا دا سی سٹریٹ یو سا دائرے نہ باہر نہ بھی ہاں پرنٹ ہوئی دے سی ڈا سلیکشن دادا سر ڈیلیٹ کا ایم پار موب کا دے زینہ موب یو سا سٹریٹ یو سا پور پیٹ ساری پور انچ یو سا پور انچ تے یوڑو بیتا سو ٹاپ یو تراشی سٹنگ دل تاو گورا چی غلط تھی بلکل غلط تھی دا سٹ کا دن سر آولی سیڈا لگ مخ کے رستا کوئی لگ چکنگ تاسو کے پارخشتہ دے ایم پار موب کا معمولی بس ٹھیک شو معمولی فرق ہے سب پرابلم نہ کسی زیاد نہ اس تا سراش ہے بدے کے ایم آئی دسرا پارا میرر دا پارا یوز کی دے سائیڈ نہ دلا میٹ پوائنٹ ہو گورے میٹ پوائنٹ دا کم دے داری رائٹ کلک کو لگوی تا سو زب لگ زر کار کم تا اس تاوی پیرا مخ کے موئی کلے ہو دا سی دینا بچی کم دے کافی دا سیو با سونا یو سکس انچ پا دے درمین کے پاسے لگو ساتھ بے با آر ای سی ریکٹنگل دن سرا واقع لے دا سی دے دی پوائنٹ نہ دے مکمل دے سنٹر ہونا واقع لے دے سنٹر ہو بانے کی رہے دن سرا
دته داسې یو کلر شو کېدم سره، مثال دلته یو کلر ورکوم داسې بلیک ټایپ یو کلر ورکوم واخلې ځان سره. دې سرکلو ته هم یو کلر ورکې تاسو، دته هم یو کلر ورکې. چې کوم دا سرکل ما واغست دي ته من کوم سریه ویلی شو سلیکټ کې، دته یو کلر والی شو کېږي. سوري خزه خیر داسې وایټ کې ټیک دي نه بلیک کې ټیملی خدینه. بعد داسې وکې تاسو ټاپ یو ته براش، ټاپ یو ته راغلی تاسو وګورئ په دې کې تاسو سره مخامخ کړئ سی او پار کاپی سلیکشن رایټ کلک ایم پار ملټیپل تاسو والی ها مخ کلاسونو کې تاسو سره ما کمپلیټلی بینډنګ بدې باندې کړو ځکه بس نارمل شان ته بینډنګ وکم تاسو سره مخامخ کاری نارمل شان ته وایي تاسو دې مانی بیک کراسینګ پکې کله مونږ کوو کراسینګ باقی دی کراسینګ هم کې دي کراسینګ وکم سیلسس کوهر دنه بچی کم دې سی او ځان سره کا پیزان سی والا ما سلیکشن به والا برایټ لک په والا دنه بهر دا سی وباسم دنه مسولو باسم یو اډ پټ بهرو باسي دا سی ٹھیک شولا وہ اسٹاپ یو طرح شدہ لگتا ہو کہ آر او روٹیٹ پدنا والی آر او روٹیٹ سلیکشن اینڈ رائٹ کلک روٹیشن دیوا گست وہ سونا دن نہ کیتا سو سونا دن لوگ ایڈ فٹ ایڈ فٹ نہ سیوا شیو دے بڑے روٹیٹ کو غلط تصویر دا مسئلہ باقی متاثر خپل اندازے مطابق یو سی پی وہ سیٹنگ کور ایم پر موو کے دنسر ان شاء الله دونه فرق پکې نشته معمولی سه ډیفرنس پکې دي دا غي هم تر خیر لګ زوم کو مو په موزه کولاو بس ٹک دی ایم بار موو کا سٹریٹ موو کئی فقلا وہ ستا سرا ہے چی کب ہو گئے جان سرا بالکل ٹک دی تا سرا بینڈنگ ہوش ہو کراسنگ چی کم تا اس تو میں دو اس کاری سر یہ بینڈنگ تا سرا ہوش ہو بے دن بعد تاسو وو کې داسې په دې کې به ټاپ یو ته واپسی کې راشو په دې د پاسه به ځان سره آر ای سی یو ریکټینګل والم کمپلیټ لی د سیډ نه تر دې سیډه پورې ارزی خاص مکه لپاره ای ایکس ٹی پر ایکسپلور سلیکشن رائټ کلیک یو اچ بولو دا ډیر شی دی سی او دا بل ځان سره لاندې مو کو په پرنټ یو کې د لول اس مو ورک مو په مغه هغه ستو ټاپ یو ته واپسی کې راشو دا ته یو کلر شو کې تاسو تخکر چې په قاعده مسئلہ رہتا نبی بیا دینا بعد دسو کہ چی آر ای سی یا مطلب سرکل والے او سرکل با پکم زی والو گور دل ترازو سرکل زان سر پا دی فائد پانے اپلائی کو اے دت اپلائی کے بلکل ٹک تی سرکل دی اپلائی کو ڈی ڈائمیٹر پا دی کے بدان سر والے یو پور انچ پور انچ تیوا غستو ای ایکس ٹی پار ایکسپورٹ سلیکشن رائٹ کلک دل با ہائٹ ورکے تاسو دل ہائٹ ورکوم مثلا یو 12 فٹ ورکوم 12 فٹ ما ہائٹ ورکو 12 فٹ سم ورکو ہائٹ نو ورکو والا د دې پاسه لا اوس ګورم چې ام آی د دې پاسه لا سیم راځي کنه راځي میډ پوینټ ګورم د سر اپشن کوم بیا د سر ازو ام آی د دې چې کوم میرر دی بیا دوباره کوم دوبارہ دنا میرا روکا کلک پرخ پکی نو ایسے ٹیم بورس روک نہ ٹک تے کن پرم دے سیر کن پرم دے خدا سے بو کو کنا چتا سو برا شے بدے کی دمو چکم دانس ر ایکسپورٹ کو بتا سو چیک اپ کے مخ مخ کری تا اس تا وینے داسو کاری دے کی تاسو مطلب کمپلیٹ لی چکم دے چکم منسرا میٹیریل دیا وہ جو ذرا دے پوائنٹ نہ دے پوائنٹ ترازم کلک لگو زول پوائنٹ ترازم
کلک لگو بس ٹھیک شولا دته یو کلر شو کوم چې ما ته بیا پته لګي دته مې ورکو گرین ٹائپ کلر سی وس پدې کې راځم مزان سره یو آر ای سی ریکټینګل اخلا مزان سره ریکټینګل درې سنټر نه واخلې دته کې د میډ پوینټ چرته وګوره میډ پوینټ سرچ کړئ کمیټ پوینټ نه ته تول راشي پر خپل ځای باندې پوینټ ټو پوینټ واخلې دا دې من سره بیا داسې وکړئ تاسو چې دلته دا ځان سره ونیسئ دنه میډ والې ځان سره کو داسې ته وکړو بدا د میډ دې سیر تایم میډ شو اوس تاسو ایم آی والا تاسو میرر وکړئ ځان سره دا به باقاعده د میرر میڈ پوائنٹ او کو میڈ پوائنٹ نے بھی معمولی معمولی مسٹیک پوی دی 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 پمنس کی خیر دی دامو سٹ کو تا سو کم بیس کے کے ماں ادی میں تر ڈیر زیاد تی تا اس تمام میں تر طریقہ کار خود لی دی من سر ٹیم لگ شاٹ کٹ تی وہ سکاری تا اس تا تیتا سبا ام کلر بور کم والا تیتا بای تینگز دا سے بلیک ٹائپ کلر ورکم بلیک پور سیدھا دیکھیں برا شو بلیک ٹائپ کلر بدلا ہو وارے غستو وہ سے کم دل تمام بل باہر غستو یا ٹوٹل والا دا سر یوزا دا فریدا دے زنا تر دے زا پوری واخلا دا سر وارے غست دا کلر دا سر چینج کم بلیک چینج کم بلیک کلر ما وقتی چی کم راوا غست ایتا ہم دا دے ٹک شوال وہ سٹا کم یو ترا شو فرینٹ یو تا بیا لخیال کوئی گردہ مخ کے ما کل ززکا دا تیز روان مخا مخکې ما کړی ګورو چې دا سټیپونه کم ځای پرته دي دغې سره افسر چینج کوو تا من سره دلته پراته وي چر بهره خو نشته لاین یادوم لاین دلته نشته دلته نه دی پلی شي ټیک شوله خدار یې من سره مخامخ کوي دا سره دا من سره دي نو دا سره داسې واخلئ سو لاین دي مونږ سره لاین خو مونږ سره ډېر دي که نه دا آؤټ خو نه دي نه آؤټ پکې نشته دلته بس کلیک ولګوئ دله ایم موو ورکوئ دي زنه موو ته ورکو ولا او زه دله ورکوم داسې یو دو پیټ مې ورکو ورکوو ټو پیټ مې ولا ورکو بیا به ورسره ګورو ځه دنه مې موو ورکو داسې او ټو پیټ مې ولا بیا ورکو بیا موو ورکوم دلته په بار بار تاسو ځای خان چې کله ختم شي ختم بشي من سره بیا ټو پیټ مې ولا بیا ورکو بیا اگین چې کوم دی زراله م دوباره او دله مې ټو پیټ بیا ورکو صحیح شوله خو دا ټو پیټ چې ما کوم دلته واغستو دا یو چې کوم تاسو سره ښکاري دا زه لږ لاندې کوم صحیح ده دا بلو ټایپ چې کوم تاسو سره رال دل ارزي چې کوم دی لاندې ورکوم دا واپس چې کوم دی ون فیټ او سکس انچ وړم صحیح ده ون فیټ او 6 انچ ما واپس یو سیر سونا دوباره لگو اخلے لیک شانتے منتا ازائے شو لگی او سر سر بیاور سو سر بورو سیر ون فیٹ او تین انچو سے چخکاری من سر بس ٹک دیل تا خوا بیبل اکلان دیکو دل لگوار کوئی او سکس انچ بس ٹک دے ہاں اوس پتا سے کتا سو کہ دے کے بس سی او زان سر کا پیدا سے والے سلیکشن بوائے رائٹ کلک کو لگے ایم پر ملٹیپل بوالے سشی ملٹیپل دے لرن ان زان سر والے پاس لے کے ہاں پرنٹ ویو دے سی نا سمس لے کسٹن کا ویتا سو او دیر من کلاس کلے تا اس تو انشاءاللہ جو نا پرابلم ماتا نا کری تا اس تو نا پرابلم جی ٹھیک شو تو چیک اپ گیل تے کتا سو تو سے بن نہ کری ہاں جل بھی نہیں کنا بھی نہیں وہ کرے تا سو ہاں ٹھیک شو دینا بعد دا سی کو چ ٹاپ ہو تو بس کی راز ٹاپ ہو تو ذرا لو دل تما یو بلو لائن شو کرے دی ای ایکس ٹی پار ایکسٹروڈ دا سر ایکسٹروڈ کئی سلیکشن رائٹ کلک دل 12 فٹ ہائٹ ورکے سو نا 12 فٹ
تلپت نه سیوا دی سوری تلپت نه سیوا دی ایکسٹی پار ایکسٹروڈ سلیکشن رائٹ کلک کله چې کوم دی یو پروتین پټ ہائیډ کو سونا پروتین پټ ها پروتین پټ هي ہائیډ ته ملاو شو دینه بعد چې کوم دی تاسو آر ای سی ریکټینګل ځان سره واخلې د دې پوینټ نه ځان سره واخلو یو ریکټینګل او دا سره شو دا تر ایکس ٹی پار ایکسٹروڈ سلیکشن رائٹ کلک دل چې کوم دی یو ٹو پټ تری پټ ہائیډ والو تری پټ ہائیډ شو شو لته لیکن تاسو سٹاپ پرنٹ وی تر راشه پدې کې ایم پار موو ځان سره وکې لان دی موو کې سونا تری پټ ٹو ٹو پټ ایم اوکے سوري ٹو نو ون پټ 6 انچ په کې انسر وس ٹھیک شو بالکل کنفرم لاله پرښته پکې 6 انچ بارے اوس او لک سیوا د لک کمی کې خیر او ستما کله په بل کې دلته لک سیوا والے نو زه به واپس یو کم داسې یو پر انډو سره ما واپس یو کړه خو واپس شو ار ای سی ریکټینګل پورا 2 فټ پکار دی من سره هم 3 فټ واغست سمسل نه ربل کې موږ 3 فټ باندې کار کړو دی وځم چې کم دی بده کې 3 فټ واغسیر ہم سره 3 فٹ والا کرو ایکس ٹی پر ایکسٹروڈ سلیکشن رائٹ کلک دل 2 فٹ والا ڈبل انٹر کے دن سر او سیم پر موو کے دن سر سٹریٹ وائز بس ٹھیک تھی خاتا اچھی کپ کھیلتے کی باقاعدہ سی رکھ کر ہی تھا اسرا ٹھیک شو مہمخ تیار شو من سر دا سه وو کو تاسو به وتا سوراشه فرنٹ تو واپسی کی شو شو تاسو سره به وتا سوراشه چرته تل لائن بدل سره یوز کو سر لائن سٹریٹ پر سره سیدھا باہر تا یو سونا یو فور پیٹ پہ یاو نو سمرا فور پیٹ اس شپ از گریٹر دین مائر خساری 45 اینگل بوال سونا 45 زاویہ اینگل بدل سره والو شپ از گریٹر دین سیمبل بوالو 45 اینگل بدل سره والو او دے کے بورڈ کو 3 پیٹ او 6 انچ وسو ایم آئی پلس میرر بدان سرو کو سلیکشن دین رائٹ کلک پدے سٹ بسو کو دان سرو دان میرر دان تربا ایل لائن دا سی والو یو ٹو پیٹ پا لائن دا سی والو تا سوا غستو دا سی وس راش وس دا سرا ٹو پیٹ چکم دے ہم دا میرر میرر کے چکم وخص منگوا غستو سبا کو دان سرا میرر با کو دان سرا ایل لائن بدان سرا والو دے سائیڈ نبای ملاو کو دا سرا با ملاو کو دا سی ملاو شور سرا کنا پوئے گی لگ کم کو کم بکو ځان تاسو کلاس کې څنګه څنګه غواړی غشن ته بکو په دې کې لائن دانس را والا شیپ از گریټر دین واغستو 45 انگل پړې کې صرف 2 فټ والا 2 فټ کې واغستو ایل لائن یوز کړه دانس را صحیح شو صحیح ایل لائن په داسې 2 فټ دانس را والا اوس ټیک شو بس ټیک کړه یا 1 فټ 6 انچ دا وای اوبو ول لیکن پلس کنسپټ استعمال اوی تاسو 1 فټ 6 انچ اس ٹک شو مسئلہ ہی ماتا ہوا ہے ہاں اس کے گیا ماں اس قسم پرابلم ہی تھا اس طرح لاکھ ماتا ہے وہ تاؤں سے کلاس آلو دل تدا سو دل تکری کم دے بن کے جان سے بی او پر باؤنڈری سب کو پک پوائنٹ سلیک ابجیکٹ رائٹ کلک ای ایکس ٹی ایکسٹروڈ کمانڈ سلیکشن رائٹ کلک دل ابا ہائی ٹوڑ کو سونو 6 پیٹ من سرو 6 پیٹ نتا سو لگ سی وہ باز 6 پیٹ او 6 انچ زو باز ہم دا سے سوری 6 فٹ کم سره پورا نه رہے گا نا تم سره کم دی نو کمپیوس کے گیم دا 6 فٹ مخ کے منگ مخ کے بل کے غسته ہو نو بی او پار بونڈ ڈیزائن سره دوبارہ او کے بی او پار باؤنڈری پک پوائنٹ سے لے کپ چیک رائٹ کلک ای ایکس ٹی پار ایکسٹروڈ سلیکشن دس رائٹ کلک پتہ سو لے گو او بے پدی کے دان تھرون کو ایک 4 فٹ یا 4 فٹ ہم نا 3 فٹ او 8 انچ ڈبل انٹر دان سره ہوا وس دا لائن چې کوم ایکسٹرا لائن تاسو سره شو شوی دا مکمل ختم کړي سیل نه دا نم کمپلیټلی ختم کړ ایم فار موو ځان سره والا سٹریټ موو پیو کا بس ټیک دی تاسو راځي چې کوم دا و کې انسر خطا سره ښکاری ټیک دا به دا سوق دینه بعد چې کوم دی سی او پر کاپی بوول سب وولو سی او پر کاپی سلیکشن دین رائټ کلک او دا سی بدن سره وولو دلمه سونه کاپی نه وولو او دا سی عمل کو رشته دی کې غلطی شوی ده
چې دلته دا لږ شانتې لاندې کول دي. ښه لږ ډاون وړل دي، سونه لا ډاون وړل دي، سومره وړل دي ډاون ډاون. دلته چې کوم دی یو یو پیټ کول ورکو، یو ون پیټ بس ټیک، ون پیټ منګه ډاون کو سي بس ټیک دی، کنفرم دی چې کب تاسو وکړي بس ټیک دی کر دا سره. بیا داسې وکړئ تاسو بډې کې پرنټ وي ته راشئ مخامخ، بیا راغلی تاسو یا پرنټ وي لیفټ رایټ کې راشئ، ځئ لیفټ رایټ نه به وکړو پرنټ کې، خو مخکې مونږ کلاس اغستې بلې باندې بډې کې داسې سرکل ځان سره والی، ډی ډایمیټر ځان سره والی، ون انچ ځان سره والی، ون انچ هم تاسو اغستو، ایکس پلس ایکسټینډ ایکسټروډ سلیکشن دین رایټ کلیک، دلته سونه ورکو مونږ سونه ورکو والا چار اٹھ نو دس نو موږ بل وړکو دلته یو 12 فیټ چیک اپ تاسو وکړئ. اوس تاسو ایم پار موو کې دان سره سټریټ وایز کم دی نګر سره شي کولای کنه، تاسو ته مسلې تاسو ماته وی چې 12 ورته واخلې، تاسو ته ما وی چې تاسو لګ سوچ کوی دغه فاصله تاسو وګورئ، دا فاصله 16 ده، فاصله په هاف ډایمنشن باندې چیک کوي تاسو کوئک ڈائمینشن ځان سره واخلې سلیکشن اینڈ رائٹ کلک، اوس چیک کوي تاسو نخ کری تا یار نه پوهېږئ دمانی یار دا ځان سره واړوې ڈائمینشن ڈی پر ڈائمینشن اپلای کوي دلته کې ځان سره موډیفای ته لاړ شي مسلې ماته وایي. ها فریم یونٹس سره تاسو رالې تاسو انجینئرنګ ته واړوې زیرې پیټ زیرې انچ ته واړوې اوس ټیک شو، اوس یې اوکے کړه سره زه ګورم چې دا سونه دی 14 پیټ او 2 انچ ته تاسو ښکاری که نخ کری یار سس واٹ ایور سیز ہم کٹی کی بٹ ڈیلیٹ کرنا سر ختم بیک اپ صحیح رہا اس کو پوش پہ 14 فٹ او 3 انچ دے 2 انچ دے سر نو بدے کی تا سورا شے لیفٹ یا رائٹ ہوئی تک دوبارہ او سی پر سرکل او ڈی پر ڈائی میٹر 1 انچ کے سر آواز ای ایکس ٹی پر ایکسٹروڈ سلیکشن دین رائٹ کلک دیر بجے کم دے 14 فٹ او 6 انچ منگور کچھ الگ بہار دا شی خواہ کنا پوئی گی تا سو ایم پر موب دا سی موپنگ دا سر اخلا اول دا سیټ کو ځان سره بهر کوي معمولی بهر کوي معمولی شانتی هغه سیډ یو سیډ بل سیډ ته بهر وساتئ پوشو اوس چې کوم دی دغه ویو ته واپسی تاسو راشي ایم پر موو کې دا سټیټ ځان سره داسې موو کوي او څه وو کو چې دلته به یو کلر شو کو بلیک کلر ها بلیک کلر کمپلیټلی بلیک داسې وکړو دیرا بعد چې کوم دی سی او پار کاپی سلیکشن دین رائټ کلک ایم پار مو په داسې وکړو ایم پار ملټیپل ما واپس ښه کنه پوهېږي یار تاسو فاصله کې والی که نه ښه سوله فاصله کې تاسو دا ختم کړه زړو فاصله دلته نه بیا سی او پار کاپی سلیکشن او درم سلیکشن داسې والی رائټ کلک ولګئ بس دا ډېر شي دي بس دی اوس چې کب تاسو وکړئ دیکھ تاسو رخ کاری مخامخ سریا چې کوم بهر تر وځي بس ټیک ته ځان دنه بعد تاسو وو کې دان تر درم کاپی وو بس سبو بس سی او پار کاپی سلیکشن دین رائټ کلک او داسې به کاپی ځان سره وو بس سونه دی بس دلا ور کوم مېس کې پاسه لا یو 30 فټ ور کوم سونه 30 فټ پرنټر بیا انټر تاسو وګورئ خامخ کاری تاسو اوس پرنټ وي ته واپس راځو تر پاسه ارزي تور زل لکشن دا کار کوم مخکې به مونږه مختلف کارونه دا وستر کړی دا سر اعظم دان سره یو ټو فټ دلا هایټ اله سونا ټو فټ بدن ابا چې کوم د ځان سره پی ایل پرس کوم پولی لاین دان سره لم دا سم یو لاین واغستو د کې 1 فټ ځان سره یو لاین اخلا دا سر اعظم ټو فټ دا سره واسه وروته دا سم اپلای کو دا سره ملاو شو شو من سره لخیل کوي تاسو دینا بعد چې کوم دی کې ځان سره یو سرکل الم شو شو من سره دا ایم آی چې کوم دی سرکل دا کو تاسو څه وکړئ چې مطلب ځان سره خپل سرکل والے سی پار سرکل ڈی پار ڈائمیٹر او بدې کې او تاسو یو 9 انچ والا من 9 انچ اپلای شو من سره دا سره والے دا سی لګي موب کې بار لګي موب ای ایکس ٹی پار ایکسٹروڈ کې ځان سره سلیکشن رائټ کلک دل ہائٹ ورکې تاسو اوس خبر من سره بل ده کته سوې چې مطلب دا کمپلیټلی لیکل دي نه کاپی والم ځان سره نو کاپی تی بلا والم داس وړي غستو او بی او پر باونډری ز والم ځان سره پک پوینټ او سلیکټ اوبجیکټ او رائټ کلک
او ایکس ٹی پر ایکسٹروڈ کم ځان سره سلیکٹ سلیکٹ او سلیکٹ او سلیکٹ رائٹ کلک دل ہائٹ ورک دل چې کوم د سی په فرنٹ ویو کې راسي یو سم سومره یو سم 30 فټ ته من سره یره 30 نه بده سی وای یو سم زو سونه یو سم زبول ور کوم د کې 33 فټ سومره 33 فټ کوم لا ورک 33 فټ بیا ماته کوم کاری کو زه خیر ٹھیک شو یو لوړو دان سره 33 فټ من سره لاړو وستا سره بده بندي بندي دغه پر اس یو سبټریکټ تاسو وکي نو دا بدن سره والے دا دا چې کوم دن نه بوکي او دا بهر ته وباسي دغه شان سبټریکټ په واپس راوالو سلیکټ داسې رائټ او بیا رائټ داسې اوس تاسو چې کوم کې هلته کې دان سره تاسو تخکاری کنه ښکاری دنه بعد چې کوم د الفا لاین یوز کو دان سره داسې راشو یو فور انچ بدن سره والو وخم دا بی او پر باونډری بدن سره یوز کو پک پوینټ سلیکټ اپ جی رائټ کلیک لاین شروع وای دا نه باونډری کی یار دا ولې نه باونډری کی مسئلہ دا کر مسئلہ دا مسئلہ ولې مسئلہ دا دنا بعد چې کوم دې منګه سونه غستې ون پیټ کنه ون پیټ لاندې راشي آلے وسی بی او پر باونډری کی انشاء الله اوس پر سیټی دا اوس رائټ لیک ٹھیک دی ایکس ٹی پر ایکس ٹو سلیکشن دن رائټ لیک دلم چې کوم دې تین دې سپیټ تاسو دی در پاسه اورو ډخلم آر ای سی خدنا با چکم دے ایم آئی پلس میرر سلیکشن دین رائٹ کلک دتا میرر والے پا میٹ پوائن مانے دن سر ہوکے تاسو میرر والے میرر روشو من سر اس آر ای سی ریکٹینگل ڈاری کلم سیدھا تاسو تا ٹیم نہ خراب ہوں تاسو تمک کی بدے مانے ما کلاس سغز دی کپی ٹیم دے مانے خراب ای ایکس ٹی پار ایکسٹروٹ سلیکشن رائٹ کلک دل جکم دے تر دی تری پیٹ پیاوار کے تاسو زڑا خبر دخا ورم کلا دا روڈ ځان سره بلیک شیپ ته کنورټ کی تاسو کلر ته تاسو راشي کلر دای فلای کې اوس تینګ بلیک دی فلای بلیک ای فلای شو اوس ټاپ یو تراشي تاسو شو شو راته اوس ایم پر موو کې دان تر سټریټ وایز موو کې پورا نه رسی کن تاسو ته مې چې کم بي مې ته لپاره ځان پوهه کی مخامخ تاسو تخکاری روډي نه تاسو دره پاسا روډ تاسو وره او سیمپل پرمیټ سر دې کې باقاعده هغه هغه میتل تاسو یاد وای ام شو کی ښه شو کم ته دې نه خیال کوي لکه په منډه باندې داسې بو کې تاسو چې په دې کې بدن تر یو لاین داسې پرمیټ باندې پورا خاص یو شانتي چې غلطي پکې نه د دنا باکسټ ځان سره والے یو 6 انچ یو سیټ د 6 انچ بل سیټ شپږ انچ یو سیټ د شپږ انچ تم روډ ډې نه کومه کومه غسته کو ذخیر تاسو ته پر میټی پلی کو او پر اپ سیټ دنا بچی کم دی یو 6 انچ بر ادا سی واخله تاسو وام غسته وایږي دا کی سیوا کو ته سیو سم او پر اپ سیټ 8 انچ والا 6 مال وری غسته یار زبر ډاډه کرا بن کما تاسو ته مخ کی میتل کړی دی کنه درته ماته دې بل کلاس کې وای ښه یا اور بس چې کوم کلاسز دي پای کې ماته فل ډیسکشن وکي سم مسله ای تاسو ماته وای دلایل من ترمن نه وستو ټریم مې کو دانسر ټی آر پلس ډبل انټر ټریمینګ داسې و کا په طریقه نه پوي کې ماته وای بی او پر باونډری پک پوینټ او سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک ای ایکس ٹی پر ایکسټروډ کمانډ سلیکشن رائټ کلیک دلا چې کوم دې 33 پیټ بیا واخلي 33 پر تیوا غستو دا من سره وشو ول رڈی اوس کوم دا سیو ګورو ایم پر موو دا سیو کو سٹیٹ کو ځان سره یوز ٹھیک شو ول تا و چیک اپ کې یاد شو شه وی دې منتا ودلم کلر شو کې تاسو یو یلو کلر ول ور کې مخا مخ تاسو ګورې اکه په پټي پټي چیک کاری پټي هم اسانه دي ښا راتنو کې کلاس کې به انشاء الله په پټو پټو آپشن سره کار انشاء الله پوئے گی اس کا نہ پوئے گی دسوریہ دوئی تاسو دبو کولاوی گو رے خان باقی دا تاسو کتے شیئے بکی کینی کناخ کری تاسو دستا سرور دے ذہن دم سخا کشتا اس کا نا دا چې کومه سریه ده تاسو ته ما بینډنګ کوم یاد کاری پکې پاره ده
مسله مسله خو نشته، ډېر غټ دي پر ډېر چوت دي. خیر دا تاسو لپاره پوهې دپاره ما هغه ستونو کلاسونه کې تاسو ته مانې مانې ذکر کړی اوس یاد دي آسان به ځکه څه مسئلې ما ته کلاس کې بیا ووایه. ښه ګورو انشاءالله نیکسټ کلاس کې. صحیح شو.